خذ جنا دیر پاسانا گٹلیس سلی تا گران دے خذ تا سان دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی المرأة اذا صلت خمسها کما خذ چی پینز منز نہ کئی وصوامت شهرها او در رمضان روجی نس تا زکات او د حج ذکر پک ذکر انا گئی چی اکثر د خذ سر مال خونی د خاون مالی نور کا مال وسری زکات پم ور کئی او کدا حج پیسے وسر پورا چھ حج بم کئی تاریخ پل شرطو ندی او اکثر خذ لخاون لاس تناسی داٹا کہ وذکر نبی علیہ السلام کو نہ وی منس کے رمضان روجی نسی ور پسے راضی و اطاعت بعلها د خپل خاون تابیداری کئی و احسنت فرجها و د خپل اندامون حفاظت کئی د خپل اندامونو فلتدخل من ای ابواب الجنت شاءت دا خذ چ د جنت پ کما دروازه داخلی دل غوڑی ور دن ندی د خاون تابیداری بم کوي ګوري بعد خدا هغه د خاون تر جګړې کوي زبان درازي او خاون سره چغي وي او خاون ته پسپک نظر ګوري دا ډېر لوی ګناه دا ډېر لوی جرم دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کما خزه په دنیا کې خاون سره جګړې کوي وی په جنت کې د دې سړي چې کما خزه ده کما حور ده هغه خیری کوي چې خدای خدای لري هلاکا کا دې سړي ته ولې دا بدرد وي ولی ور سره جگړه کې تا خو د سورو زمې مل تا سره اوس بدر نه جدا شې مولا برازي از جنت سورۃ تخذ تخیر کې ته حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانہ دا هغه دا یو تمنا او امید کو چیرا حضرت علی رضی الله عنه لوروا ام کلثوم نوم یره ک علی صاحب ته وی مال دې دلور په نکارا کړه عربو کې دا اوسم دا رواج دی چې دا پکې نشته چې دا دواړه عمر برابر دی او کنه سړی به د ډېرې زمانې وي او جینۍ به وړۍ په نکاح اخلي یا ښځه به ډېره عمر رسوي دی او هلک به د کم عمر یې په نکاح اخلي دا رواج په عربو کې نشته هغه د معنی کې هم دا شی نو علي صاحب ته وایي که دا لور دې په نکاح راکړه وایي زما دا خواهش دی چې زما او د پیغمبر علیه السلام وروستو نسب یو شي ساره دې لور او زمانه چې کوم اولاد پیدا شي به زما اولاد یا به رسول الله مبارک هم نصیب دا مې شوق وی دا څه کار دی زه به هغه لور در ولېږم سادر به وله ورکم ای وړو چپ شه وړو چپ شه دلی دا وړو سره دغه کوله زه بس کښېنه به وتښتېد نو زه به دیله سادر ورکم نو که دا جینۍ دې خوښه ونه ورته وایي چې سادر مې خوښ دی او که دا جینۍ دې نه وه خوښه وی سادر میں نے دے رکھا دے سادر واغشتا ہو ام عمر فاروق رضی اللہ عنہ کر لارا نو جی سنگ لارا سادر ہی پوک دے وی پلار میرا لے گرے دا سادر تالا را لے گرے جدا دے خوخ دے وکر نو خو جنہ سنا نا دخل حیات عمر دے خوتا کرتا حکم حیاء و مخت خوئی نشو کرتا خوتا کرتا جنہ پیشو خوتا کرتا چی دا خو رنگ معلوم کی اندازی نا پتہ لگئی یہ خوتا کرتا لگا جنہ وہاں دا چالو رو دا حضرت فاطمی رو رضی اللہ عنہ دا حضور پاک نو سیوا تاسی و تگوری وی امیر المومنین بی دما دیخ پوتا ولی نیر نیر خوری وی قسم دی که امیر المومنین نوی کنا وی ستر کی بمی در نیستی مارا لسادر را اولی دی که سادر رو گورا چه خواست دیو کنو تا دما خوتا نیر نیر خوری دا مسلمانان و بادشاہ غرق زتن رو ستر کی بمی در نیستی بادشاہ تا سوک او عمر تا بدا سو سوک سیم دو و تا وی خدا پلار تا وی چه سادر می خواست اسنگ کور ترالا وی بابا سادر ایخ وقت دی بابا او یہ خدا عجیبہ بے حیا حیا پتی بل چپشا بچے صحابی دے امیر المومنین نوی دماغ کوتے نیر نیر کتل وی ما خورتا ہوئی کہ دا مسلمان و بادشاہ نوی ستر کی بمنر نیستے وی وی بچے دا دے خاون دے زکی دے کوتا کتل بد غلی شو اے پا نکاو آنشتا چونکہ دا خدا سادا تو کورا نینا وان دا حضور پاک نو سے او عمر کے مکشرا وان لگی جگڑی مگڑی بے حضور پورے یو سڑی چتے یو سڑی سر خد جگڑا کرے اگر آگے امیر المومنین تے شکیت کاو چیدہ تے شکیت تو کم جی ماسا رخد جگڑے کئی او آواز را باندے رو باسی بادشاہ تا خلق شکیت کئی چیل آگے اس دا حضرت عمر فاروق سر دا اس پل تیزا دا فکور کے دی آواز پی اچت تے اور تا غلے دے چی دروازے والا حضرت عمر والا رو تا اصالی تی روان شو یا لکا دا دروازہ تاوالے و بیاو وی سوی رو تم کنا وی دا مایا و مسئلہ وقت حل شو حل شو وی څه مسئله وه نه دې ما نه تپوس کو نه دې ما جواب ورو دې وهل شوه وی ما د ښځې نه فریاد را وړو چې ښځه را باندې اواز اوچتی وی ستال مې کور کې ولیده مسئله حل حضرت عمر وته څه وایي الله اکبر اور دې ګوره
خدا دا پختینا پیدا دا حضور پاک فرمائی او دا برا پختینا پیدا دا نو دا پا پختو که دا برا پختی که گئی نو که دا کارتی خامخا کو گوالی و پکتی بی گورا دستا نوکر دا نوکر دا نوکر توب کار دا لکی کور که جارو دا لنوی نوکر دا دستا سوکی دار دا دا کور سوکی دا لکی دستا دوبنا دا جامی دا لین دوبی توب کار دا لکی داستا باورچنه دا روډم دل په خی او دا د خزر د بیبی توپ کارم دل کی نو پینځه کار دل کی نو گزاره بوزره نه کی نو خزر بام د خاون خیال ساتي خاون بام د خزر خیال ساتي گزاره بوزره کی اطاعت بالا واحسنت فرجه او خپل اندامونو پټ ساتي نن یورپ وای وې اسلام خزر حق نه مونږ ورکړي الکه تاسو سوار کا پتلو نه وتا واچ او نه کری وتا واچ او بنینه و تواچو کمیس پرتو گیتی وی دا حق دا خواق نه دا حق نه بربندتو خواق نه خدا خود پیسو گتلو مشین نره دوی خود خد بربند اشتهار پا دروازو پا پسو لگی و پیسی پی گیتی دا خود خد تا زلی لکلا گت گت اشتهارو نا پا پسو پلارو که و پی خور که یوز مل جاو پا اخباراتو که دا اشتهارات دا خدو پا نوم دا خدو پا بربندتو پیسی گتل دا حق ده نا خو تا زلی لکلا پیسی پی گٹے دا غیب پوجود بربند کے نیکر و تواچے چا خلق دیتا گوری او زمان دا سیدو نخر سی دا خو دے زلی لکلا دا خو زلت دے شکر دے شریعت خدے لحق ورکا خدے رکور سردار اکلا درنے اکلا خاون تا وی پا نکاب علا اخلی چا مہر والا ورکے مہر دینی ورکلے نبے پا نکاب نبوزے کور با والا جوڑے خدا کور بندو بس بولا کے پل حق با والا ورکے رے خدے لکلا او چې پلار کړه دی پافته کې لري دا حق دی دا مور پلار کړه لاله شي بوزې می دا خو لري لوی ذات ورته بچی ته سوای په دا دې ګوره مور دا که خدا وا په خاونه حق بچی ته وی دا دې مور دا ګوره د خپل لاندې جنت ته خیال به ساتي ابه هم خیال ساتي لور به هم خیال ساتي سخر به هم خیال ساتي الته به پلار هم خیال ساتي میراث کې وی نیم میراث د سړی په نسبت وړي مې چا په سوچ نه وکړ نه نیم نه هم زیاد جوړي اسنګا ٹھیک تر الک پر نسبت کوئی میراث نیم دے لسڑی مہر نہیں سوڑے محرم پکے را تا خاون نے مہر را نمبر 1 پردی کور تلالا دبل کور تو بیام د پلار پر مال کی میراث سوڑی ال تکی موڑی د خاون نے میراث دلتا نہ میراث سوڑی ضرور نہ میراث سوڑی دلتا دانا جی گلی کور پردی جو گلی د پلار د مال سره کار نی نہ د پلار پیسہ کی بابا قیدر دی میراثی د خاون نہ بموڑی او سڑی د سڑی خدا سخر خواخ نہ صحت نشه د دې هلته نه حق پیدا شو دلته نه به م وړي هلته نه به م وړي او په سر یې څه ذمهداري څه بوج د سړي په سر خو بوج دی د مارونو شریعت او اسلام ښځې ته په ډېر درون نظر کتلی دي خو چې ښځه ښځه وي او چې ښځه ښځه نی او سړی سړی نی چارپایان او حیوانات دي شریعت ولې حق نه ورکوي شریعت حق درکه خو تا هغه حق په اوبو لهوکړ شکر الحمدللہ زمون معاشر اسلامی دا مون مسلمانان یو پا دی رول وائی الحمدللہ خود اخپل و بچو باندی قرآن زدکے پس صحیح طریقہ پی قرآن زدکے او پا دی اخپل و معشومان و علمو کے او دا, دا پختو دا اردو کتابونا دا والا پیدا کے چی اغا و تا خواه پا اخپلا عقیدہ و تا خواه دا مولانا مفتی کی فیت اللہ سے بیو کتاب دی تعلیم الاسلام ادیر خشتخ کلی کتاب دی سوال و جواب شکل کی دا والا روائے بہشتی زیور دی یا دا جنتی کالی پختو کے داغی ترجمہ دا یا پختو کے بعد تفسیرون ترجمه شوی دی اگر یہ زنانہ لڑا رہا ہے